نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون عزیزانو کتا سو تیادی ما د عیسی علیہ الصلات والسلام د اسمان نه د نزول باس او بیا پاسمانونو کې داغه ژوندے پاتې کېدل بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نا رست دا غر اتلل دا ټول بیان بالتفصیل ستاسو په مخ کې بیان کړ. اخری خبره دا وا چې عیسی علیہ الصلات والسلام به په قرب قیامت کې دا اسمان نه راکوزیږي او دا غد کوزیدو نه بعد به بیا امام مہدی پیدا کی، بیا با دجال پیدا کی، رینا بعد بچی دے بیا پا دی ازمکہ باندی قیامت برپا کی. دے سرا سرا دا دجال یا قیامت باس نوران دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا آخر زمانے یو بیان ارشاد فرمائے. صحابہ تے ہوئے او بلکہ دا خبر ہے حجۃ الوداع کے دا عرفات دا غنڈے دا پاسا صحابہ تے چ اگا وقت کے بتا سو چھ کوئی چ مسلمان حکمران طبقہ بدخپل لاسا د دین جرڑے پرے گئی. مسلمان حکومتنا دا سے اسباب بجوڑائی چاغے سربا د اسلام بےخندی کی نبا پخپل دین داروی او نبا نور و خلق تا د دین تلقین کئی. پخپل بم بی دین ہے او نور و خلق دا پارا بم آسباب دا بی دینائی جو رہی. عزیزانو آسباب دا بی دینائی زمان دا ملک دیر بدقسمتی دی خو یو لویا بدقسمتی دا ہم دا چی دا اس خبر گیرائی تا ار سرے نرس. آسباب دا بی دینائی دا مانا لکا آغا ورزی حکومت اعلان کرے ہو چھ دو عرب روپے با پا پاکستان کے دو سٹوڈیو ٹی وی سٹیشنونا نور جوڑی گی زکچ دا موجودہ کم دی نو دا کم دی نو دو عرب روپے با پہ نورے لگی. دا آغا اسباب دا بیدی نئی دی چھ حکمران طبقہ بے قوم لجوڑی اور دا قوم بیڑا با پہ تباہ کی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لگ چھ آغا خلق بنا پخپل دیندار وی او نہ بد نور د دیندار کولو کوشش کئ بلکہ پخپل بم بی دینے او د نور خلق د بی دینے اسباب بجو. زما عزیزانو کتا سو گور ہے زمون دے ملک کی اجیر اس خطول لا د گورنر یا د صدر تل دا پ اسلام کے کم مقام لری یا دا کم کتاب کی لکھی چدا جیان اجاز روانی کی نو صدر صاحب دی ورشی او خدا پامانی دی ورتا ہوئی او یا دا
گورنر ورشی او خدای پامانی دی ورته وای کراچای کې دا کم زیری کړي یا جاد راغ او دا غیر سی کوله د پاره دی صدر صاحب لاړ شي چې په خیر را لای د حج نه را لای بای دا د حج نه راغې یا د حج ته لاړو ځان د پاره لاړو ځان د پاره راغو حکمران د ملک دومره اوزګار دی چې اوس چېرته اجیره روانی نه دی بس کلیمه شي ته ور روان ستاسو خیال راغی دا نور څه نه دي دا صرف مونږ خلقو ته سترګو کې خاورې اچولو د پاره چې وګورئ اجیانو لی ستلیمه شي یا لکه تاسو خلق اجی راځي ٹیشن تور شی یا ایئرپورٹ تور شی یار کچھ نہیں جو سر پہ گئے موش دے دے خورا کا گا اسے دے خورا کا گا تیا خورا کا گا اسے دے خورا کا گا پر ان جلوس پہ مخرا گئے دا جانو ما خیال جی لس لا رہے وے کچھ چر تد نیم پاکستان معشومان ورخی جو چالا جیرا روان لگتا اسے سڑی تو دے کچھ انسانیت دے ہا کو ہا کو تو چل دے جیرا خورا گئے کن را گئے تا کی نوا جمعہ تلار شاہ دورکاتا نفلوں کا دا خدای شکر ادا کا اجی دے گلو نہ دیو گینٹی دیو درو پو امیلو نہ دی کیو وہ بل جو تما تو آیا چے دا سی قوم تب خدای پاک خور سنگا چے کم قوم اڈو تے ضمیر نہ لگ چے انسانیت پکی نشتا چے سڑی تو پکی نشتا نظم آزی جانو عرض میں داو چے دا خدای کعبے تتلل اغی تا خدای پامانی ویل بیر ضروری دی او کد خدای دا کعبی کلام چی پکم کعبہ کے نازل دے اغا پا ملک کی قانون کول دیر ضروری دا استاس ہوائی ہاں پوئے نشوئی اڈو کعبی تتل دیر ضروری دی او کنا دا کعبی والا قانون پا ملک کی راوستل دا دیر ضروری کعبے تا خوب کوثر نیازی اٹھلو دا مذہبی امور وزیر امو ناغم بزرگ کعبے تا خود دنیا کعبے کے خو ابو جہل مو سے دو عبداللہ ابن ابی ابن سلول رئیس المنافقین دوم تو کعبے نہ طواف نہ کرو ابو لہب دوم تو کعبے نہ طواف نہ کرو ابو جہل یو لاسانی ظالم او لاسانی پلیت تیر شوے اغام تو کعبے نہ طواف کعبے طواف کمال نہ دے کمال دا کعبے دا مالک قانون پمل کے رائج کول دا کمال نن زمونگ دا مل قانون امغا سے دا پیرنگی دے تاسو خیال راگے چھے نو عرض میں داو عزیزان چھے دہاشی گہرائی تا خیال کوا داغے مقصود تا خیال کوا داغے غرض تا خیال کوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل چی آخر وقت کے دا فتنو دا حالی چی خلق با خدا پریدی دا اللہ نم چی دے خلق تا علی اڈو سا محسوس کئی بنا اللہ تصور کی بین راضی چی اللہ اوم یو ذات تے پدے کائنات کے دا بے تصور کی نرازی یوازی دا خدای نم دام دا قرآن خبر ازا ذکر اللہ وحده اشم ازت قلوب یو دا اللہ نم چی ور تواخلی نددوی اڑو نا خراب شی اڑو سے احساس ور تاو نشی دا اللہ دا نم یا رب اگا خو خدای میرا بانیوا دیر خباران خدای ہو جی یار بے گا خوا پلانی پیر کے آسمان تا ہو تب باران رہو ارے دو وہ صبح وہی تو سکھ زما جی جانو لکھ سوچو دا جماعت کے ناس خالق ہوا
اللہ نا لوی مہربان پا منگ بل سوکشتا دا پلار مہربانی او دا خدا یو برابر دا مور مہربانی او دا خدا یو برابر دا خزی او دا خدا یو برابر دا زوی او دا خدا یو برابر دا که دا خدا پا طول او چاہتا بیا دا اللہ نا سیوا منگ سارا ار وقت موجود دا خدا نا سیوا بل سوکشتا پیر را سر حاضر وی پیغمبر را سر حاضر وی ولی و بزرگ را سر حاضر وی نا کاذر وی نو صرف او صرف دا خدا ذات وی بل چو کنی کنی نو چا اللہ آغا ذات دے چی دا ارچانا پا ما زیاد میرا بانم دے دا ارچانا زیاد طاقتور او قوتناکم دے او دا ارچانا ما تا زیاد نزدیم دے ہاں جی او دا اغا ذات پا مخ کی چی کم شئے دا اغا ذات نا دا غختو دے او اغا شئے بیاز دا اللہ دا یو ادنا بندن او غارم نما دا خدای بیزتی ہو نکرا دا چاوے نی دی چاگار وقتی مونگ سرنیز دے دے دا قرآن بیجی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اے پیغمبر زما بندگان چھ زما متعلق تانا سوالو کی فَإِنِّي قَرِيبٌ زاغوی تا دیر نیز دے خدا پخبلہ بیلی زا دیر نیز دے کار میں چھدے اجیب دعوت الداعی اذا دعان فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلهم یرشدون اجیب دار چا خبرتا وگنیس اور صلاحیت قبول وی فوراً قبول نو چار کلا زستا ہر دعا اور قبلو بن نو فلیستجیبو لی تم زمان دا احکام و اجابتو کا ولیؤمنو بی او پا ما ایمان را خائی گی چتا ستا سمنار دا قرآن میں سمنز دے دے گس فاصلہ کے دعاو کے دریو کے مخا مخدراتا والار دے سمرا فاصلہ قرآن دا اغا وهم ازالم وکڑا چه نحنو اقرب الیه من حبل الورید نحنو اقرب الیه من حبل الورید اے پیغمبر دوی توایا چه زد دی مرائے دا شارک نا ام در تزیاد نیز دی دا شارگ اون در تزیاد نیز دے اس دا پتہ بچاتا لگ دید پر اہل دل خلق پکار یو بادشاہ وزیر تے ہوئی چھ پدے میں پوئے کا چھ دیو پیر رتبہ دے رہا اچھا تا دا کد یو طالب سپارے پترخ کی مدرسے تروانی ددر اگا ورتل چی جی دے طالب رتبہ اچھا تا دا دا چوے اغلا خلق ورزی سجدے ورطا لگئی لاسون ایسا پئی ورطا ناستی وزیر خوڑیر پویو نا زمونگ دا ملک وزیرانو گندی نو پوی وزیر نا زمونگ ہم پوی دی گیچ پوی گی مونگ بنیو خبرت رانا بیا پاتی کی گی ملک نندور پلا پیٹ کے دے ریڈ کراس والا و ہنگامی حالات و اعلان کو پا ملک کے دے وشتی شوی کسان نہ سنبھالی گی پاس پتا لوں دو قدمہ کے در سر اور بل دے اور دو قدمہ کے در سر اور بل دے دے طرف تم اور دے طرف تم لاس پلاس نن روس سرا او لاس پلاس نن انڈیا سرا پدے سرحد مگورا او پدے سرحد مگورا
پکار دا دے چستا دا ملک دا خلق پور ولاڑی چ خدایا سبکو سبکی کی قوم تیار کئی دیتا چ اللہ دی نہ کیا گا ساتھ کرالا اسے نہ چملا نہ کئی بلکہ گولائے ب پسینہ کے ہوئے نن صاحب میٹنگ نہ دیا بسکٹی دیا کیکو نہ دیا پیسٹیانی دیا خطاب کر رہے ہیں خطاب کر رہے ہیں خدا دی پخر سے علامیہ اوڑے کا خطاب کر رہے ہیں خطاب کر رہے ہیں آ خطاب پہ واو رائی لگ پٹا پو کی نہیں کدا دے ہوئی پہ خبان پوئی گی کدا چوئی خطاب کر رہے ہیں خطاب کر رہے ہیں خطاب چھے رونو ویرائے بم ٹھیک شی او سرکونہ بم ٹھیک شی او چوارے بدتا دغا کدار وزیرانو خطاب ملک دور پلا پیٹ کے دے پردے مین دے بری گی لگیا دے پردے خزی کنڈی گی لگیا دے پا ملک اور بل دے او تل گیا گرزے خطاب کر رہے ہیں خطاب کر رہے ہیں ورشل اللہ زمونگا تالی سٹ چی مرگری دی دوی وطنینی چی نکی گیا دا اگا قوم دے و اگا عزیزانو کابلیان خو بیام خو خدا دے نور حمد ور کی یو عظیم طاقت رئی سار کرے دے زانے پہ کباب کباب ہی کو کرنا خدا دے دا امتیان پتا سو نراولی پتا سو پدی جماعت کی یو پٹا خواہی اور زیدہ چل در سرکو سو پویو ما چیز تقریر کو مو خد جوش کے راشم تے یو پٹا خواہ پدی جماعت کے خلاص کا تا سو دا خپل منڈی او گو رہی بیا خدا راستی کا پدی دیوالو نو تا سو ٹوپو نو نوال پدی مخ بھی کچھ آوازو چی جالا بم خلاش تا سو بدزان تماشا دا امتیان دی خدای پا مونگ نراولی دا دا کابل اغا دا غرونو مسلمانان دی چنن نزان کباب پار سرک چیزی دوی قبرون ہے پار سرک چیزی دوی قبرون ہے اس یو سرے علاج تر آگلے ہو دا لسون ادا سی کنڈی ہو چی پدے دیوالون ادا سی را خاطر ہے ویل دول اس کسا ام دا کورا کور تا چی بمراغ زیو پکی پاتے ہیں ٹول کور میں تباش نظم عزیزانو دا زمون ملک مون سره د حکومتونو دی خبر فکر نشته د ملک فکر خدای دې نه کی هغه سات چې دا اور دل راغې مون بچ کو نازیزانو خطاب کر رہے ہیں قوم تیار کئی دیتا ورته هغه د بدر دا هغه خزه وصیت کوي چې زامن جنگ لاستول یو د یو لسکالو یو د دیار لسکالو ورته بچو دی خراشه دو بدر جنگ لخزای دا پیغمبر پا ناموس بزان قربانوائی او کتاسو غش پا ملاکی او خورو نما دا تیشو دا تاسو تا ندی در بخی غش بخورای او پسی نکی بے خورای قوم تیارول دیتا پکار نن منگا نگیر چاپیر اور دے زکا چی تمام دا کفر سلطنتونا دا اور دے منگ دا پار امریکا منگ لا اور دے دا امریکی ایمان تاسو کتلے اگر چی تاسو اور تماما آوائے دا دے ماما ایمان دے قتل ہے بنگال کے اگر ست نمبر بیڑا بیلا را رسی بنگال لام رو کٹم شو بیڑی غرکم شو ایک لاکھ فوج سلنڈرم شو او دا امریکے بیڑا لانو را رسی درے دا غصے کپا مونگ لو بے شورو شو او تاسو امریکہ اولی دا او مرم نراشی پا قبر میں متیازی اسو کمکل یہی دا غنم منم بدر ترالیگی خیر بدر چاہیے او تبے خورے ہو تالے بے سٹے ہو مدے بے وے نور سے نشتا امریکہ تا دا پارا روس سارا جنگ کری ادم ربی وقف تے چین تا دا پارا روس سارا جنگ کری سچی پخپل سر بدی سچی بھی نظم عزیزانو فکر داو کئی چی کی گی بچا نن پا قہر عظیم تول ملک اختا دے پا عذاب گرفتار کزیارتونو تورش خزی دی چی خزی دی پناہ پا خدا ہے